مې دا ډرون خو ما چرته نو لیدل چې دا څه شی دی او دا څنګه نو دا خلک څنګه خېږي دا په خپل خېږي ګاندې سره ریموت سیستم دی سره یو خدای به ختم نه دا سنجي نه نه خبره بر انرجیټیک هم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا ٹائم چې کوم نن موږ لاړی په سوات مټکی او رواني د بنجبی ته دا اوښی تقریبا 110 کیلومتر لار ده او تقریبا په کال کې دا زګیډې د مشهور شوې د وختل مدا چیر سره د دې ویلاګ هغه جوړ کو نومان دی را سره د کیمیشت سلیمان دی بلال دی او دا شانتي موږ سره دا ښکار نه پکې مرګه خو بهرحال حمید دی را سره نو دلی حوالی سره څه ویل غواړي ما نام ته التروان یاره دې دغه حوالی سره بردا دوه مکانه چې دا خو ډیر خپل د غزه دی او لکه کوم غورو کنا اکثر موږ یاره د سوات سویزرلند اف ایشیا نو هغه سوات سویزرلند اف ایشیا ته د پاروي چې دوست دغه دې کوم لاړ چې تاسو ته موږ به د کیمرې پستر کا باندې وخیو چې هغه دې شي ځای جوړل دې شي پترت او دې شي نظارې پکې دي کنه چې هغه واقعي چې سویزرلند ها نو خبرې دې ته دوه نو غوړو بهرحال ټایم دې ته کمې دي زمون سره راځي ښه تشېدو نو مان څه کوي بندا دې اوس موږ روټي راوړو روټي نه دا خپل دي سفر هم ډیرو او سفر را ډیر پاتې هم نو وږي شو دي مرګري وږي شو دي ځل تر هغه مثال نه راوړو دا روټي راوړو او دا په بیا ځان سره راوړو ال تبه کوي او دښت به نه کومري بستر غوښمه ازه ورته راځي ا دټن چې کوم نه مونږ راغو ا تکم جوی پارک اته د غاړې کته شي ا دې غاړې راغل ا وستر پورې کوم نه خلک ولاړي او مثلا د دې د خپل نه دي ولر دې ته خراب ده اغه ته ورش اغه بر سرک الله چې کوم نو هټل دي خیر اعظم ته دی ها په دې جوانی دې ستو څنګه سوځه دا بس ته ما نه بدی یو یار بس لارې خراب ده ګاډي لارو ته نشته ها نو سینجی ختم جو بس سینجی وخت مې خپل سینجی ختم نو زګونو خو ته زکه ته چیرې ګاړم اغه سرک ودرو لاندې اورالو دوم رشته بارحال نو لاندې تقریبا نو بره وسونه لري بره به یو 30-40 منټ لري 40 منټ قائد سلام څنګه لې خیر دی ها دی وی نه نه ستا کوټ ملکن نه راغلی چکر نه ها چکر راغلی بره ختلې وی ها او څنګه سم مزه وګ نه بره ډیر زیات مده ور نیچرل ټوریزم دی ټولو یو خدای به ختم نه دا سینجی نه نه خبره بر انرجیټیک هم کایان کسان غوړی دا اخی انرجیټیک یو ها دغه مطلب دی چې لکه ویل اربن خطر لري اه پځ دی لار او حاصله چې دی ورتي او چلي دورته خبره بری خپه اسانه خطر کیږي سټپ بای سټپ په خيږي 5 منټ په سفر کې منټ پورته دمه کې سیمپل بخيږي خپه اسانه ا روټي خرو داغه نه پس پتا څه بنداوي یا ګورخوا راځي د ټایم د کمیډو یی نامه د خپل ویلاګ د بلکشن دی شارټ کو دغه چې وس تقریبا اشپک بجې دي امون ته 5 غنټې لار بقای نور پاتې ده نو کوجی په کوچ یار د شارټ د ویلاګ چې کوم دی د بلکشن دی شارټ کو او دغه ویلاګ چې ما سره شیر کو چې ته دې الله مخات آباد او السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ